السلام عليكم. حسن دي زور راغل هو جانما حسن دي زور راغل هو جانما مين دي شور راغل هو جانما زما بلاس کي لوي شو يار ما ته دي خور راغل هو جانما ما ورته الله سي دي ګوني ولې ما دور را لګو جانم د ګور من مو کو زړګي د آشنا مال کې د ګور را لګو جانم مانا نشي وایم فیزان چې ارمان نشم وایم فیزان چې ارمان نشم ارمان چې نور را لګو جانم دې پسې ورګي کوم دې نظم دې تل می پخاورا پختو باندې غیرت کړی دی تل می پختو کړی دا تل می ځان نه ځو ورته ما د دې خاورې د حیا ساده حیا ساده لې نو بیا پس باندې من داسې وار يم سلیلې يم چې پختنه پیښلې در په در سرتور ګرځي چې پښتنه پیغله می در په در سرتور ګرځي د خپل کور نه خبره ده بې کور ګرځي زما د کام د زخمی هم چا خیال نه ساتلو زما د کام د زخمی هم چا خیال نه ساتلو هغه لا اوس په پرود کې مزدور پاتې دي هغه لا اوس هم په پرود کې دوم مزدور پاتې دي هغلا اوس د بیګار اسکار شوی نه دی ډیر په مشکله کور ته مو وخت روټی راوړ ډیر ډیر مننه ډیر په مشکله کور ته مو وخت روټی راوړ ولګړې هرڅه بدن تک نستو باندې راوړ ډیر